الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ده قرآن كريم بدي مباركة دورك ده زمان قد آخرانينا مخي درسته فرون منغا دا سورة البلد پوري تفسير أو ترجمة أغدى الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى رسوله وسب إن شاء الله دا سورة الشمس نشوروكو. سورة الشمس، سورة الشمس دا مكي سورة فديكي بينزلس آياتوني دا مصحف دا ترتيب با اعتبار سرا دا اكان من نمبر سورة يونوي او باعتبار نزول دا نزول با اعتبار سرا دا شبقشتم سورة دا سورة القدر نباد نازل شوه دي او دا سورة البروج نمخي او فديك الله سبحانه وتعالى دخبل قدرت نخي بيان كري بدعوت بكي دي تربت تخبل زان پاك دا شركنا دا غلط اخلاقنا دا غلط خيوننا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. قسم دي پنور او پرنا داغي دا واو دا قسم دا پر رازي مخيم دي بارك خبر شيو او الله خالق ته نو خالق چه او وڑي پا هر مخلوق قسم خوڑيش او پا کم مخلوق باني چه الله قسم خوري نو دا مخلوق بي عام مخلوق ني دا بي عظيم مخلوقي نو الشمس وضحاها قسم ده پنور او پرنا داغي. والقمر اذا تلاها او قسم پس بومي کلچي ورپسي شي پنور پسي پنور پسي سبومي رازي اذا تلاها نو پورس پسي شپ رازي پشپي پسي ورز رازي. والنهار اذا جلاها او قسم دے پورز کلچی روخان کی نور لرا یا رخکار کی نور لرا پورز کی رخکار شی نور اذا جلاها. واللیل اذا یغشاها او قسم دے پشپ کلچی پٹ کی نور لرا نو پشپ کی بے نور سے شی پٹ شی رنا ختم شی. والسماء وما بناها او قسم پا اسمان او پا غلا چی جوڑ کڑی دے دا اسمان دیزی که اللہ قسم پا اسمان خوری او بیا پا خپل زان زکی چی دا اسمان اگر جوڑ کڑی دے. والارض وما طحاها او قسم دے پا زمکا او پا غلا چی خور کڑی دے دا ونفس وما سواها او قسم دے پا نفس باندی او پا غلا چی دائی برابر کڑے دے. قسمونا دا چی اللہ خورین و آخری قسمی دیجی که پا نفس باندی او خورو او پا غلا چی دا نفس برابر کڑے دے. فالهمها فجورها وتقواها بس قولي ددتا نافرماني ددا و تقوى ددا. هر انسان تا اللہ بیا دولار خولی دی لارد نافرماني او لارد تقوى او دا امتحان دی چا اللہ سبحانه وتعالى منگ تا دولار خولی دی بے منگ لے ارادم را کردی دا او اراد دا دید پار را کردی چا سبال سوک داونوی چا اللہ ما بنی دا کار پا زور را کردی دی
نو د انسان اراده شتي اگر که د الله د ارادې نه لاندې ده خو اراده لري ځکه ورته الله د دوه لارې خوري اوس که اسې دا خو واضح خبره ده که چېرته زموږ اراده نه وی نو بیا د دې دوه لارو خو فایده هم نه وه که چېرته زموږ اراده بالکل نه وی او موږ مجبوره وی او په زور راباندې الله هر څه کولی نو بیا د دې څه فایده نه وه چې الله پیغمبران رالیږل کتابونه رالیږل موږ ته لاره د جنت او د جهنم خو بیا خو دې کې د هېڅ هم فایده نه وه ځکه چې موږ خو به کولی هغه څه چې الله غوښت دا قسمونه ټول دې دپاره وخوړو قد افلح من زکاها یقینا کامیاب دی هغه څوک چې پاکی کو نفس خپل چا چې خپل نفس پاک کو هغه انسان کامیاب دی او نفس پاکول دې باره کې مخکې هم خبرې شوې مختصر ده چې نفس پاکول د هر هغه څه نه چې هغې کې د الله نافرمانی که هغه واړه ګناهونه دي که هغه غټ ګناهونه دي که هغه د عقیدې سره تعلق ساتي که هغه د اخلاقو سره تعلق ساتي وقد خاب من دساها او یقینا ناکام دی هغه څوک چې ډوبې کو نفس لرا یا ګډوډې کو نفس خپل نو نفس ګډوډ کیږي په ګناهونو کې او نفس ډوبولی کیږي په ګناهونو کې په هغې اوس یو مثال الله بیانوي کومو خلکو چې خپل نفس ګډوډ کړی دی په ګناهونو کې کذبت ثمود بطغواها تکذیب وکړو سمودیانو په سبب د سرکشۍ خپلې سمودیانو د پیغمبر تکذیب کړی و کنه د صالح علیه السلام او د وحي تکذیب یې کړی و د سرکشۍ د لاسه بطغواها اذ انبعث اشقاها کله چې راپاسېدو بدبخت د هغوی نه د څه دپاره راپاسېدو د وخې د حلالولو دپاره او د قتلولو دپاره چې د هغه نوم و قدار بن سالف فقال لهم رسول الله نو ووی هغوی ته رسول د الله صالح علیه السلام ورته ووی ناقة الله وسقیاها لحاظو کې د وخې د الله او د نمبر د اوبو د هغې د الله نه ویرېږي خو تاسو وی نخره وخه او نخره وخه و چې الله نخره ښکاره کړه د اوخه نو څه کوي اوس یې تنګوي اوس تکلیف ورکوي نو د دې به هم لحاظ کوي د دې اوخې او د دې د اوبو د سکو چې کوم نمبر دی وار چې کوم راځي د اوبو هغې به هم لحاظ کوي په هغه ورځ به نور سکو به نه څکي فکذبو نو دوی دروغجن کو هغه فعقروها نو دوی علال کړه اوخه یا زخمی کړه اوخه فدمدم علیهم ربهم بذنبهم نو هلاکت راوستو په دوی باندې رب د دوی په سبب د ګناه د دوی فسواها نو برابرې کو هلاکت په دوی باندې برابرې کو څه مطلب دی نه برابرې کو هلاکت په دوی باندې نه نه په ټولو یې راوستو برابرې کړو یعنی په ټولو یې راوستو فسواها دا کلی د علاقه د سمودیان د ټول تباو برباد کړو د هغوی د نافرمانۍ د لاسه ولا یخاف عقباها و نه یریدو الله د انجام د دې کار نه داسې باچا دی الله وایي زه ګوره یریدم هم د دې نه نه چې زه په سمودیانو عذاب راولم نو سمودیان به زما نه تپوس وکړي یا سمودیان به ماته څه نقصان راورسوي الله وایي نه زه له دې نه یریدم سورة الليل سورة الليل دیتا سورة والليل اذا يغشى هم ملكيك او دا بهان من نمبر سورت تے دونوی باعتبار نزول دا نهم نمبر سورت تے دا سورة الاعلان بعد نازل شوی دے او دا سورة القمر نمخ کی فدیس سورت کیم اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیان کړی دی چې د انسان د انسانانو د اعمال د ټولو یو شان نه دي د چا محنت د آخرت لپاره دی نو د چا محنت د دنیا لپاره دی د چا محنت قابل قبول دی نو د چا محنت قابل قبول نه دی ټول یو شان خو نه دي روان کړي بسم الله الرحمن الرحیم واللیل اذا یغشا قسم دی پشپا
کله چی پټ کی یا پټ کی نور لرا والنهار اذا تجلى او قسم دې په ورځ باندې کله چی روخانه شي کور دا خبره یاد ساتي چې الله په دې زمانہ او په دې وختونو قسم ډیر خوري او په دې ټولو کې اشاره دې طرف ته چې انسان د دې زمانی او د دې وخت قدر کوه دا یو پر راضی بیا نه راځي دا جون دا یو یو سیکنډ دا یو یو لحظه چې ستا د جون نه ځي دا ګوره بیا نه راځي نو دیسې ښایسته یې تیره کړه چې سبا د ته رایاد شي چې بیا افسوس نه کوي چې ما دیسې نه وی تیره کړې لکه څنګه چې اوس ډیر دیسې دي چې په تیر شي وخت به څه کوي ارمان او افسوس کوي خو دا راته ووایم د کوم وخت کې چې ته اوسې په دې پسې به هم بیا ارمان کوي نو ولې دیسې نه تیره چې بیا پسې ارمان نه کوي نن یې دیسې تیره کړه چې سبا پسې بیا ارمان نه کوي نو ځکه الله په دې وختونو او په دې زمانو قسمونه ډیر خوري نو سحر شپه دا وختونه دي که وما خلق الذكر والانثى او قسم پاغ الله چې پیدا کړی دی نارینه او زنانه نو په ځان یې قسم وکړ ان سعیکم لشتا یقینا کوششونه ستاسو خامخا جدا جدا دي د دې لپاره ټوله خبره د چا ګوره مخکې څه وی قسم به څه وخوړو دا اول نه په شپه او بیا په ورځ نو ګوره اعمال هم د ټولو یو شان نه دي د چاغه د شپې په شان تور دي د چاغه د ورځې په شان روښانه دي د چا اعمال بالکل برابر دي د سنت موافق دي او د چا اعمال هغه دي چې هغه د سنت خلاف دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې خلاف دي د ټولو مهنت یو شان خو نه دي دا بعض وی اکثر بتا سوی دی دی بازو پا دی خلی دا خبری وی وی بس لگیا دی نو منزل دا طولو یو دی خو لاری سی دی لاری جدا جدا دا نیشی که دی دا غلط خبر دا منزل بم یوی او لار بم یوی تا جنت تا بلا لار رسی سنگا او جنت تا منزل جنت زمان منزل استام منزل دی بلوم منزل دی بلوم دی نو دی تا باخر رسو سنگا تا وطم ورسی دی او زه ورته ورسېدم دا بلوم ورسېدم دا بلوم او دا څلورم وایي چې زه د قرآن او د حدیث په لاره رالم نو چې دا څلورم د قرآن او د حدیث په لاره راغی نو دا درې د کوم ځای نه راغلی دي که نه بلې لارې کوم ځای د جنت ته رسېدلی دي نو دا غلطه خبره ده چې منزل یو دی او لارې جدا دي نه لاره به هم یو وي هغه د قرآن او حدیث لارې نو اوس ګوره تفصیل د هغې ذکر کوي د دې خلکو د اعمالو فاما من اعطى واتقى بس اغه بس هر اغه چا چې وری کو مال وتقى او تقوى وکړه وصدق بالحسنى او تصديق وکړه د جنت یا د دین مراد جنت او یا د دین مراد وصدق بالحسنى د توحید کلمه یعنی دا سړی چې الله په دار کې معلوم لګي تقوا به کوم ده او توحید منی عمل پکې فسنيسره لليسرى نو زرد چې اسانی به ورکو دل را د اسانی طرف ته اسانی به ورکو دل را اسانی طرف ته مانه دا ده چې توفیق بوله ورکو د نیکی طرف ته او د نیکیانې به ده ته اسانی کو دا راته فایده ذکر کوم دا مؤمنانو ته او د دیندارو خلکو ته چې دا عبادت اسان شي که نه دا اسې نه اسانیږي ګورئ اسانیږي ولې دې سړي بعض اعمال داسې کړي چې د هغې د لاسه الله ده ته هغه روان اعمال هغه آسان کړي لکه په هغې ښکلی مثال داسې واله یو سړی دوو کسانو روژه نیولې ده روژه هغه لغوي روژه ویم یعنی دواړه د سحر نه د ماښام پورې څه نه خوري نه څه څکي خو دا یو چیرې دی به کې د قرآن تلاوت هم کوي دی به کې درس کې هم نه شي دی اذکار هم کوي دی نور عبادات هم کوي اگر بل طول ورز پا خوب کی بروت چه او دلی حالانکہ روجت وانا ہوئی چی منگ نیولی تھا دت اللہ دا دینداری اسانا کڑا گتا اسانا کڑی ندا زکر چی دی سڑی کی کمال دے کمال داری چی دت مخ کی نا نیک اعمال کڑی دی او پزڑ کی اخلاص تے تقوی پکی تھا
نو الله دې موږ ته دینداري اسانه کړي. که تاسو خیال کړی دا یو سړی چې له دین سره نه پاتې شوی دی چې کله د دیندارو په دې مجلس کې کینی که نه، نو د عمل خو پرې د صرف په دې مجلس کې دا ناسته وله طبیعت ګډوډ کوي. دومره دې نه عادت د دین سره او دومره دته نه اسانه دینداري ډېره ګرانه. اوس ماښام بانګي وته سړي ته راځي چې جو مانځله او زه درلم او صبر وکړه او لږ ساعت بعد او بس یو پلان نیسه او هغه ټول څو رکاتې دي؟ ټول درې رکاتې دي، لس منټه بینه لیکي فیسبوک ته واټساپ ته یوټیوب ته کینه په ګینټو ګینټو لس منټه دې مانځله نشي ورکولی. پوه شه چې یو رب دله توفیق نه ورکوي د دې مانځه، او الله چا سره ظلم نه کوي. د دې چې را توفیق نه ملاویږي نو هم د کیسې چللی وی لټو ډېرې بیماریانې به پکې راوشي که داسې نه ده څه خو به ګروشي. الله خو چا سره ظلم خو نه کوي که الله اسې خو څوک خپلې بندګۍ نه منه کوي. واما من بخیل واستغنا، او هغه چا چې بخل وکړو ځان یې بې پروا کو، ځان یې بې پروا کو د الله نه د دین نه د آخرت نه، وکذب بالحسنه او تکذیب وکړو د ښایسته خبرې. ښایسته خبره څه شی ده؟ وحي، جنت، توحید، دا ټول پکې دننه راشي. فسنیسره للعسرا، نو زر ده چې اسانی به ورکو دلره د سختۍ طرف ته، یعنی اسانی به ورکو دله سختۍ طرف ته د خیر لارې به ورته سختې کو. الله دې عذاب نه موږ ساتي. دا ګوره لوی عذاب دی ښه. د دې عوامو دا سوچي چې عذاب د الله لوی څه دی چې له اسمان نه تندر راولېږي. نه، لوی عذاب دا دی چې ته په دې دنیا کې ګرځي روغ رمټي او الله ته خپلې بندګۍ ته نه پرېږي. دا لوی عذاب دی د الله، نو الله دې موږ د دې نه ساتي. وما یغنی عنه ماله اذا تردا، او فایده به ورنکړي دته مال د ده کله چې دی پریوزي اور ته. بخل یې کو کنه، مال یې نه لګو په دین کې. نو الله وایي چې کله اور ته پریوتو نو هغه مال ولا فایده هغه ورنه کړه. ان علینا للهدى، یقینا زموږ په ذمه باندې خامخا لاره ښودل دي. الله وایي موږ خپل کار کړی دی. اوس دې چې پریوتې دی اور ته نو دې الله ملامت کولی شي؟ نشي. ولې؟ ځکه چې الله هدایت واجهه کړی دی. و ان لنا للاخره والاولى، او یقینا خاص زموږ دپاره خامخا اخرت او دنیا ده. اخرت او دنیا ټول د الله په اختیار کې دي. فانذرتكم نارا تلظى، نو ما ویرولی تاسو د اور نه چې لمبې وهي. عرش والا رب وایي چې ما ګوره خپل کار کړی دی، تاسو ما یرولی د هغه اور نه چې هغه لمبی وهي. لا یصلاها الا الاشقا، نه به ور ننوځي هغې ته مګر ډېر بدبخت انسان. الذي كذب وتولى، هغه چې دروغجنې وګڼو حق او مخې واړو د دین نه، دا هغه بدبخته دی. وسیجنبها الاتقا، او زر ده چې بچ به کړی شي د دغه اور نه ډېر تقوادار. الاتقا ډېر تقوادار، او د تقوا باره کې خبرې مخکې شوي. دا آخرني صورتونه ګورئ، په دې به هغه ملګري ډېر ښه پوهېږي کوم چې موږ سره په ډېرو درسونو کې ناست. دا تقوادار څوک دی؟ الذي یؤتي ماله یتزکا، هغه چې ورکوي مال خپل ځان پاکوي. څوک چې ګوره د الله په لار کې مال لګوي نو دې ځان هم پاکوي د ګناهونو نه او د مال هم پاکوي. فایدې پکې دي. ګوره ته به هم پاک شي، عمل به دې هم پاک شي، مال به دې هم پاک شي، برکت راځي په هر څه کې. ګوره دې زکات ته زکات ولې؟ په اصل کې د زکات لغوي معنی د زیاتېدل. او ته راولږې د خپل مال نه پیسې راولې بل چا له ورکړي، دا خو چې ظاهره کوي ته ګوره دا خو زیاتې نه شوې. څه شوې؟ کمې شوې، خو نه ده زیاتېږي. زیاتېږي څنګه؟ کېدی شي دا مال دله الله زیات کړي، دې په ځای د نورې پیسې درکړي. او که دغه نه وي په بچو کې به دله برکت زیات کړي، په کور کې، په عمل کې، په وینا کې، په بدن کې، په خواهش کې، په هر څه کې به دله الله برکت راولي. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، او نشتی د هیچ چا دپاره د ده سره احسان چې د هغې بدله ورکړی کېږي. یاد کوي دا خبره، دا د تقوادار سړي ګډ صفت دی. د تقوادار سړي دا ګډ صفت دی چې دی چې ښه کوي نو د چا دپاره یې کوي؟
د الله د رضا د پاره چا ورسره ښه نه دي کړي چې دی لګیا دي. لکه اوس دلته الله وایي چې دی مال ورکوي ځان پاکوي، سوال داری چې دا مال ولې ورکوي؟ چا ورسره ښه کړي دي؟ الله وایي نه نه، دغې د پاره نه دی لګیا. او دا د پښتنو د پاره ډېر اهم ده. چیړه کې ته وته لکه ولې وي بیا سبا موږ نه کوي لکه ولې وي بلو چې راغلی نو د پلار زما د پلار په لاس نیوه کې ناست نو موږ باندې چا پلانی سخت راغلی او دې ناست نو په دې دا راته ووایم څوک چې په دې نیتونو باندې د خلکو سره منډې وي یې خواله ځي د دوی د اعمال هباء منثوره تشه دوړه ده الوزولی شوي ځکه چې انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارو مدار په نیتونو دی د ده خو د اول نیت د بدل دی او نیت د دې دی چې زما خواله به راشي چې سبا له زه یوازې پاتې نه شم نه د مؤمن نیت بدی چې زه د الله د رضا دپاره ځم زما رور دی زما مسلمان رور دی که سبا زما خواله راځي او که نه راځي که زما هغه کې ولاړ او که نه ولاړ زما دې سره څه کار دی او دا درته ووایم مؤمن خو دې ته سوچ نه کوي خو دا درته ووایم که چېرته تا د خپل اعمال د الله د رضا دپاره شروع کړو د بدل سوچ دې ته لرې کړو که نه ستا هغه کې به دومره راځي چې ته پوسې به کوه ځکه چې هلته ته برکتي سړی تا د الله دپاره کړي دي نو الله ته یوازې خو نه پرېږدي الا ابتغاء وجه ربه الاعلى مگر د پاره د لټولو د مخ د رب د ده چې اوچت دی د دې دپاره لګیا دی د چا به بدل نشتی د الله مخ لټی د الله رضا لټی د الله د مخ دیدن لټی ځکه د نیکیانې کوي ولسوف یرضا او خامخا زر ده چې هغه الله به چې راضي شي. مفسرینو دا خبره لیکلې ده چې دا آیتونه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په باره کې نازل شوي دي. نو اولنی مصداق د دې آیتونو څوک دی؟ ابوبکر صدیق دی او بیا هر هغه څوک دی چې څوک په دې طریقه روان دي. سورة الضحى، سورة الضحى دا مکی سورة دی، په دې کې یولس آیتونه دي. درې نوي نمبر سورة دی 93 او د شان باعتبار نزول یولسم نمبر دی. د سورة الفجر نه بعد نازل شوی دی او د سورة الانشراح نه مخکې یا سورة الشرح. په دې سورة کې مقصد دا خبر راښکاره کول دي چې الله په دې پیغمبر ډیر مین دی، الله د ده حفاظت کوي د هر طرف، نو د پیغمبر عظمت پکې بیان شوی دی. په دې کې مو په دې راتلونکي سورة کې شان نزول دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو څو ورځې په هغه باندې وحي بنده شوې وه. تاسو به قصه یادې چې د وحي په ابتدا کې یو څو ورځې وحي بنده شوې وه. نو د مکې په مشرکانو کې یو زنانه یا د یو روایت مطابق د ابو جهل ښځه ام جمیل اگر رااله پیغمبر صلی الله علیه وسلم باری کی وی ودعه شیطانه د پسې چې بردا غ شیطان راتو هغه پرې خو دی دی. نو الله دې چونه نازل کړ. بسم الله الرحمن الرحیم والضحى قسم دې د سخت په وخت باندې والليل اذا سجى او قسم دې په شپه باندې کله چې وغوړي. بعض دلته تفسیر کې وي قسم دې ستا په زلفو باندې او په هغه تورو زلفانو باندې دا کمزوري. قسم دې په ساخ باندې او قسم دې په شپه باندې کله چې وغوړېږي. ولې قسم خوري؟ ما ودعک ربک وما قلا، نه پرېښو دی ته رب ستا او نه دشمني کړې ده تا سره، الله تا نه پرېږدي ستا رب ته نه پرېښو دی. وما قلا او نه دشمني کړې ده تا سره، هغه ستا ملګری ستا دوست دی، چېرته دې هم نه پرېږدي. وللآخرتو خیر لک من الاولی، او خامخا آخرت غوره دی تا دپاره د دنیا نه. تسلی پکیم ده، یعنی د دنیا کې پیغمبر ته ډیر تکلیفونه میلاو شوي دي، ډیرې سختې ورته رسېدلې دي. الله ورته وایي غم مه کوه، د دې نه غوره ځای چې هغه آخرت دی هغه ستا دپاره دی. ولسوف یعطیک ربک فترضی، او زر ده چې در به کړي تا ته رب ستا ډیر څه نو ته به خوشحاله شي. څومره مین دی الله په دې پیغمبر باندې. او دا صورت منگوی با اعتبار دا نزول دا یو لسم صورت تی، یعنی دا اولی نیولا دا خوشحالی ورکڑی دا چی تب دیر سوی نیتو پی خوشحالی شو دیس ہوش وکا نا
د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سترګې یخې نه شوې چې کله د مسلمانانو یو ملک قایم شو، علاقې فتح شوې، الله اسلام زورور کړو، او آخرت کې بدلم ډېر څه در کوي. خلا پاتې الم یجد که یتیما فآوا، آیا نه وي موندلی الله ته یتیم نو ځای درکړو؟ یعنی څنګه تاته خلک وایي چې الله ته پرېښودی؟ دې ته پرېښوده وایي؟ ته یتیم وي، پلار دې مړ شو، ته د مور په خېټه کې وي، مور دې مړ شو، ته د شپږو کالو وي، بیا دنه نیکه لاړ عبدالمطلب، بیا دنه ابو طالب لاړ، چا ساتلی؟ ته الله نه ساتلی. او دلته دا فایده چې الله چاله څه مقام ورکوي که نه، نو څوک یې نشي بندولی. یو یتیم چې هغه مشهور و د عبدالمطلب په یتیم باندې، ځکه د هغه نوسی وکړ، هغه یتیم الله دومره اوچت کړو چې کوم ځای کې د الله نوم اخیستی کېږي ورسره د پیغمبر تذکره کېږي. نو دا دلیل دی په دې باندې چې یو مقام ورکول دا د الله کار دی چې هغه چاله ورکوي نو څوک یې نشي منع کولی. ووجدک ضالا فهدا، او موندلی وي ته غافله نو لارې درته وښوده. یعنی ته غافله وي، نه دې د دین پېژندو، نه دې قرآن پېژندو، نه دې وحي پېژنده، الله د باندې احسان وکړو تا ته لاره وښوده دین، نو دې ته هیرول وي، دې ته پرېښوده وي نه. ووجدک عائلا فاغنا، او موندلی وي ته غریب نو مالدارې کړې، مالدارې کړې د خدیجې په مال باندې، بیا د هغې نه بعد خو غنیمتونه او برکتونه. فاما الیتیم فلا تقهر، بس هر چی یتیم دی نو غصه ورته مه کوه، خو ځکه چې ته په خپله یتیم پاتې شوی پیغمبره، نو بیا یتیم ته غصه مه کوه، یتیم ته به ګوره غصه نه کېږه. او ځکه یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله، وی یا رسول الله چې دا زړه مې نرم شي، وی د یتیم په سر لاس راکاږه، د یتیم په سر لاس راکاږه زړه به دې نرم شي. یتیم سره به چېرته غصه نه کوې، ځکه چې پلار یې نه وي. او یتیم هغه دی چې د بلوغ نه مخکې پلار مړلی، نو د هغه وخته پورې دی ګوره، د پلار دا مرګ نه دی، زه منم چې د مور دا مرګ دا ډېر غټ یو صدمه یو حادثه وي، خو دا ته صرف ګډ وډ شي په کور کې دننه، خو پلار که دې مړ شو نو دا ستا کور کې دننه او بهر ته ټول ګډ وډ شو. د پلار مثال یو غري چې دا بچی ته پنایي، نه په هغوی نور لګي، نه په هغوی باران راځي، نه په هغوی طوفان راځي، نه سیلۍ راځي، مخې ته یو غر ولاړ، او دا هر څه د دې پلار د سینه وایي. دا طوفان هم د ده په سینه راځي، دا نور هم د ده په سینه راځي، دا ګزار هم د ده په سینه کېږي، دا غمون هم د ده په سینه راځي، او شاته بچي او ښځه ټول په امن او امان کې ناست دي. نو چې دا غر لاړ شي څه اثر به نه کوي؟ داسې اثر کوي چې تپوس د هغه چا نه وکړه چې نه، بلکې تپوس د هغه چا نه وکړه، هغه پرېږدي چې بلوغ ته نه دي رسېدلي، هغه غریبانو خو خپل لاسې مات شي. دا چې بالغان دي او لوی لوی سړي دي او خپل بچي دي، د هغوی نه تپوس وکړه پلار چې دې مړ شو ستا څه حال دی؟ نو ځکه وایي یتیم ته غصه مه کوه. واما السائل فلا تنهر، او هر چې سوالګر دی نو مه یې رټه. سورة البقره کې اوږد تفصیل تیر شوی، قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. الله خيستوي ناكوي كور كيم نسا خيستوي ناكوا نو دايوني ولا بس تي زمان تا پتر در اغجنا دا غستاسو كاروبار دي زه هلكا دا طريقه دا ور دي دور و پای کلی استاسو کاروبار دي و در اغجنا و دو کبازو زدینم و التم استاسو کسان دیو التم لگیا ہے ہو اسی سو بگٹی او اس پا کی خبری تھی کہ ورکے ورک پر ان تندی دا اللہ در ازاد پر خب پٹا چی نی ورکے جا اور اٹی سلا ویزے تا کی سلا. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، او ہر چی نعمت در رب ستا دنو بیانوے، گور نعمت بیانوال پسو قسم دی پدوا، یو بیانوال دا نعمتونو یعنی د پاره د شکر ادا کول، لکه ته دا وایې چې الحمدلله الله ماله بچی را کړی دی، او الحمدلله هغه نیکمله بچی دی، اوس د ته یې دی یعنی دا نعمت را ښکاره کوي چې الله ما سره احسان کړی دی، او زه دا منم او زه شکریه ادا کوم. نو دا عبادت دی. دلته الله دقه وایي
او نعمتونو بیانول په طریقه د تکبر سره او د لوی سره نو دا ناروا دی. سورت الانشراح دیته سورت الشرح هم ویل کیږي او دیته سورت الم نشرح هم ویل کیږي. په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شان بیان شوی دی. دا 94 نمبر سورت ته سلور نوی او په اعتبار نزول د 12 سورت دی. دا د سورت الضحا نه بعد نازل شوی دی او د سورت العصر نه مخکې. مکی سورت ته اته آیتونه دي. بسم الله الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ایا ندا پرانستی موږ تا لره سینه ستا. دا الله احسان کړی پیغمبر سره سینه ولا کولاو کړی د دین ته یو معنی دا دی. د هغه په دې سینه کې دا دین چا یخودی دی؟ الله یخودی دی. نو چې دا دین په دې سینه کې یخودو دې لپاره به سینه کولاو کړی نه. افمن شرح الله صدره دا اسلام دا دین د دې سره د محبت اسې خو نه پیدا کیږي. دې ته الله ول د سینه پراخه کړي زی ول ورکړي. نو الله د پیغمبر په دې سینه کې زی ورکړی دی دین له دی وایي. نو دې کې هغه ته اشاره ده هغه دوه پیری چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سینې اپریشن شوی دی هغه په کوم داخله ده. جبریل علیه السلام راغلی او دغه سینې د سینې نه زړه راویستې دی او به د زمزم په اوبو کې انزلی دی بیا واپس یخودی دی دې کې هغه هم داخل دی. ووضعنا عنک وزرک او یخودی دی موږ ستا نه بوج ته یا او کم کړی دی موږ ستا نه بوج ته. بوج د څه؟ بوج د څه؟ د وحي. بوج د وحي. ګوره چې وړوکی غوندې کې مولای که نه وړوکی غوندې کې مولا د ده په اوږو دومره ذمواري دومره چې تپوس یې مه کوه. که چېرته دې محسوسوي د ذمواري اله یو خو هغه دی چې څه وکړو نو سم خیال دی چې د پیغمبر په اوږو به څومره لوی ذمواري وه. او صرف انسانانو ته دین رسول نه دي کنه، پیریان هم دي کنه. نو انسانان صرف عرب نه دي کنه، ورسره عجب هم دي. نو الله وایي موږ د باندې احسان دا وکړو چې دا بوج موږ څه کوو من کم کو من ستا مرسته وکړه. دا مطلب دی الذي انقذ ظهرك هغه بوج چې ماتولی ملا ستا. دا دین رسول آسان کار نه دی. دا ملا ماتی دا بازوی کندی علماو په باره کې روی مزیدی پستی پستی کرسی او لکه اوس دا اوس دا زه په دې کرسۍ ناست یم کنه. دا په دې ویډیو کې په تصویرونو کې ډېر مزدار ښکاري. وګورو یې دی کرسۍ ته وګورو دل به راضي سو. دغه له جدا حساب دی چې دل به د میاشت په اخره کې راضي سو. او دا ته راشه صرف دوه منټه خبرې دلته وګرځې دی مینه. د دین بیانول چې اسان کار خو نه دی. نو بیا سم خیال دی چې د پیغمبر په اوږو چې کوم بوج و د دې به څومره لوی زور. نو ځکه ورته الله وایي وایي ستا ملای ماتوله دا خو درسره موږ مرسته وکړه موږ درته خبره اسانه کړه. ورفعنا لك ذكرك او منغا اوچت کړي دي يا دولستا يا شانستا. دو ترجمه کوله شان هم ویل شي يا دول هم ویل. نو الله د پیغمبر شان هم اوچت کړي دي يا دول هم اوچت کړي دي. شان اوچت ته دغه وګورم دشمن هم پیژني يا دول اوچت دي. کم مجلس ودی شي چې د پیغمبر تذکره نه کی. فإن مع العسر يسرا يقينا ده سختي سرا سانتي أي. إن مع العسر يسرا يقينا ده سختي سرا سانتي أي. تسلي ده پیغمبر ده كمي سختي چه بتابن رواني دي سبرو که بدي بس دير خوگي و رزي رواني دي. او بعام ده خبره ده طول و خلق ده پاره چه بچه بانیم سخت را غلی ده وادي وري عرش والاوي پس سخت پس را سانتي آرازي. او به دا خبره تاکید لپاره دو پیری کړی دا وی بیا یې درته وایم په سخته پسې اسانتیا راځي په شپې پسې ورځ راځي. او پلی چې څومره راکاږي نو څه کیږي؟ شلیږي، کمزوری کیږي. دا سختي چې څومره ډیریږي نو د وتو لار نږدې کیږي. نو ښه مطمئن اوسه که د رزق مسله ده که د بچو مسله ده د مسافرۍ مسایل دي. ټول سب الله ورز حل کی انشاءالله.
فإذا فرغت فانصب نو کله چې فارغ شې نو ځان ستړی کا و الى ربک فرغب او خاص رب خپل ته رغبت کوا. دلته تاسو یو ادب کوي چې داعي هغه څوک دی چې دی به خپله رابطه د الله سره مضبوطه ساتي. نو کله چې ته فارغه شې د ورځو د کارونو نه د ورځې به هغه څه کول دعوت یا که دنیاوي څه کار دی دنیاوي هم انسان د ضرورت لري نو د شپې بیا ځان ستړی کوا. پس کې ځان ستړی کوا په عبادتو کې او موږ سورة المزمل کې یو مسله ذکر کړې وه چې په اوله کې څه لازم تاجود لازم او خپل رب ته رغبت کوا. رغبت یعنې خپل رب ته واپس کېږه د هغه سره محبت کوا. سورة التین په سورة التین کې الله د انسان قیمت او قدر بیان کړی دی چې دی په څه درنیږي او په څه سپکیږي. دا مکی سورت دی په دې کې اته آیتونه دي 95 نمبر دی 95 او به اعتبار نزول دا اتشتم سورت دی د سورة البروج نه بعد او د سورة قریش نه مخکې. بسم الله الرحمن الرحیم. والتین والزیتون قسم دی په انزر او په خونه باندې. وطور سینین او په تور غر تکشین یا رڼا والا باندې. سینین تکشین خیستا رڼا والا د ټولې ترجمې صحیح دي. وهذا البلد الامین او قسم دی په دې خار باندې چې امن والا دی. نو قسم الله په څو ځینو وخوړو په څو شینو په دریو په څلورو په څه انزر خونه تور غر او مکه او دار ته ویم دا درې واړه ځایونه دا الله اسې په قسم نه دی خوړلی دا درې واړه ځایونه ډېر برکتي ځایونه دي. تین و تین و زیتون د انزر او د خونه دا علاقه کومه یوه ده د فلسطین او فلسطین ځمکه د پیغمبرانو ده او الله دې د فلسطین په خلکو باندې خپل خاص رحم وکړي په دې مبارکه میاشت کې او دغه ځمکه دې الله د یهودو د شر نه په امن او امان کې ساتي. نو دویم تور غر دی نو هلته موسی علیه السلام سره خبرې شوي دي. نو دریم مسجد حرام دی مکه ده نو هلته وحي راغلی. نو درې واړه ځایونه د وحي دي ځکه دې باندې قسم وخوړی شو. قسم څه دپاره لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم يقينا موږ پیدا کړی د انسان په ښایسته شکل کې. موږ پیدا کړی د انسان په ښایسته شکل کې. ګوره دلته الله قسم وکړو چې په قسم دی په دې خار باندې چې امن والی دی او دینه مراد کوم خار دی مکه. نو دا به امن والی همیشه د قیامت پورې الا قیامت ته نږدې چې کومې نښې راښکاره کېږي هغه الله غواړي به راښکاره شي. نو بیا د دې به قدر او احترام کېږي. د دې به څه کېږي؟ قدر او احترام به کېږي چې الله ولې دومره قدر ورکړی نو ورسره پسې بیا مسجد نبوي د هغې به قدر کېږي. دا پرون چې دا کومه حادثه راغلې ده او بعضو جاهلانو امپړو دا امپړ دي اوس جاهلان چې نه د دین نه خبر دي نه د دنیا د اصولو نه خبر دي نه د اخلاقو نه خبر دي نه د سړیتوب نه خبر دي. چې مسجد نبوي کې دوی د حکومت بعضو کسانو پسې چغې وهلې دي چې دا غله دي او دا دي او دا دي لکه ستا عقل په خفو کې پروت دی ستا عقل کوم ځای ته تللی دی سړیتوب نوم شی څه ته وایي ادب څه ته وایي احترام څه ته وایي دا ته پیژني؟ یو خو دا د شرعي مسله ده. آیا خپل مشر پسې داسې چغې وهل په دې طریقه د هغه بې عزتي کول دا شرعاً جایز ده؟ نو ماته به څوک ووایي چې دی د شریعت نه څه خبر دی دا چغو چغار ول اکثر د شریعتون نه ندی خبر دا خو زنده آباد مرده آباد والا دی چې څوک راغی او چا راوویست او چا پې چغې ووهلې دا خو دغه قصه ده. دې ته دوی نه ګوري چې دا کار د الله په نظر کې څنګه دی د شریعت په نظر کې څنګه دا دوی ته پتم نشته. خو زه دغه به ته شیر ته کو د دنیا به ستا باره کې څه وایي چې دا قوم دی دوی د خپل مشر دومره ادب کوي نو دوی به خپل منځ کې د یو بل څومره ادب کوي. دا د دوی مشر دی
او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې کچرت حبشی غلام پتا باندې مشر شو نو پاک کارونو کی چې هغه د شریعت خلاف نه پای کې به اطاعت کړي غلام حبشی مری هغه به قدر کی او دا چې جوغار یو کړی دی الله نه یری دل پکار دی دا خلق بسوی دا عرب من تگوری دا نور قومونه بگوری وی بچی دا کم قوم دیره او بل زینه دا پیغمبر دا جماعت پا خواه که اللہ وی یا ایوه الذین آمنو لا ترفعو اصواتکم فوق صوت النبی اے مؤمنانو دا پیغمبر پا مخ که آوازونه موچه تا ہوئی نوچه اوز دا پیغمبر پا خواه که لگه یا چور او ناکو او چغی او کنزلی دا با دیبی او باز ہوئی بس تا پوسی مکو زلیس و زیدلیو زړی سوځېدلی و نو زموږ د پیغمبر د جومات بې ادبي کوي زړی سوځېدلی و نو زما د پیغمبر بې ادبي کوي څه زړی سوځېدلی و سړیتوب پرېږدي ملک بدنامی قوم بدنامی که نه زما دا خبرې غلط دي تاسو کې خو څوک نه شي دا کیسو ویله یاره یو هم نه دی ملګری چې چا کې سړیتوب وي هغه به د دې کار نه وي ملګری دا زما خبره واورې خو په کېږي به نه چې پچا کې سړی تو بیا هغه به د دې کار نه ملګری کنه ملګری به شری دې کار مسجد نبوي کې دې قسمه حرکت څوک ملګری کې دی شي په مشر پسې شاته چغې وال په لارو کوسو کې او هغوی د ویښتو نه راښکوده او هغوی ته کنځلې کول دا د سړیتوب د خاوند کار دی یاره زه خو یې نه منم زه یې نه منم او کوسو کې مني نو دی به هم د سړیتوب نه شي خالی به وي دا خبرې زه کومه او موږ والله که د چا نه یریږو او یا د چا نه تمه ساتو نه د یو پارټۍ سره یو نه د یو پارټۍ نه تمه ساتو حق وایو الحمدلله چا کې غلطي هغه ته غلطه وایو چا کې صحیح هغه ته صحیح وایو خو دا کار سراسر غلط شوی دی او د ټولو نه لویه دا د شریعت خلاف دی نو بیا بې ادبي شوی دی د هغه مقدس ځي د هغه پاک ځي هلته خلک عبادتونه لري او د شپو ته وګورئ او بله زه تاته دا وایم چې زما میلمه دلته راشي زما دا خبره نه اوږدې شو کوم چې دړې خو خبره هم زما میلمه راغې دې علاقې ته او تاسو په تورې د میلمه دی قدر به کوي که نه به کوي ولې به قدر کوي ځکه چې تاسو زما قدر کوي که نه دوی په الله پسې راغلي په چا پسې راغلي په الله پسې راغلي د هغه د پیغمبر جومات ته راغلي تا که د الله قدر کولی دوی به دې قدر کړی که نه د الله خواله نه راغلي ها اوس زما دشمن نه شي زما پلاری وجلې کنه پلار او دی جمعه تر نن وځي د دې الله علم دې دلته بزره د قدر کوم دلته بزره جنمازم خور کوم دته زما او د مسله هغه به چې کلم د جمعه نه بهر ته وځو او دې په بلزي کې مال مخې له راغې الته به زه سره مسله الکوم کو فی له دې د الله علم دې د الله ترب تر اغلې دې نو دلته بزره په جمعه کې قران ورکم جنماز بولم ورکم او ادب او احترام به کوم ځکه چې د خپل الله قدر کوم اوس پوره شي دې کنه اوس د بل طرفه مې له توازیه کړ نو اوس کړه دې نه بعد مو څوک وایي چې نه جي او هغه جي او هغه جي نه دې د هر څه نه څه دی خالي دی په ده باندې بیا سلام ووایو زه دي ځکه چې موږ د ټولو نه زیات غیرت و رب الکعبه هغه په خپل رب باندې کوو او بیا په پیغمبر باندې کوو ځان پې وجنو ځان بچي پې وجنو سر پې قربانو مال پې قربانو بلبله څوک چې موږ ته به څوک یادېږي چې هغه او هغه الله نه نو دا خار امن والے دی منگ بیم امن والے ساتو منگ با پکیم آگا سنکو چاکہ دا شریط خلافی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم یقینا منگ پیدا کرے دا انسان پا خیست شکل کے یا پا خیست جوڑخ کے تقویم جوڑخم سید یا تقویم اندازہ ہر سچی ثم رددنا واسفل سافلين بیا موږ واپس کړی دی لاندې د لاندونه دی قیمت ته د انسان انسان لاړ چرته لاندې د لاندونه اس قدر نشتی قدر په یو حال کې دی الا الذين امنوا مگر هغه کسان چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او عملونه کړی دی نیک فلهم اجر غیر ممنون نو دوی لره اجر دی نه ختمیدونکی ها دا اوس په انسانانو کې دی اوچت خلق دی گور اللہ دا ونوی چی انسان دا لاندی نا لاندی دی مگر آگا چی جیداد وسری یا آگا چی خیستی شکل نا درنگ نا نا دی نا دیویری فما یکذبو که بعدو بی دین نو سشیده چی در اغجن گرزی تا اے انسان رستو دا دی
دلائلنا بالدين په حساب کتاب، یعنی چې دا دومره دلایل دی ولیدي، دا دومره خبرې دی واورېدي، د دین بعد هم یو سړی به وي چې قیامت به نه راځي، حساب کتاب به نه راځي. دا خبره ګورې اصل کې هغه چا دپاره ډېره مناسب ده چې دا ټول قرآن یې اورېدلی، ځکه چې هغه دلایل څه کړو ډېرې واورېدي، او یا علم یې کړی، یا یې په کایناتو کې سوچ کړی، دا هغه ټول دپاره دی. الیس الله باحکم الحاکمین، آیا نه دی الله ښه فیصله کوونکی د فیصله کوونکو نه؟ نو جواب یې څه دی؟ بلا. ولې نه؟ سورة العلق دیته سورة اقرا هم ویل کیږي، دیته سورة اقرا باسم ربک هم ویل کیږي، او دیته سورة القلم هم ویل کیږي. القلم دا مکی سورت دی، 96 نمبر دی، شپږ نوي په قرآن کې، او باعتبار نزول اولنی سورت دی، دا اولنی 15 آیتونه دا سورة المدثر نمخ کی نازل شوی دی، او شان نزولی هر چا ته معلوم دی کنه؟ دی معلوم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با غار حرا کی کیناستو دا وحی دا راتلو نمخ کی دا اللہ پا مخلوقاتو کی بے سوچ کا وحی خلا نو راگلی زان لبے دیو سورة جو خوراک پیوڑو دا خدیجی رضی اللہ عنہ دا خوانا یو رزول جبریل لاغی وی نو دا سی وی وای اقرأ اغوت ما انا بقاري ما للوصل نرجي سول ولا بيبريخو او دومره جوخي ولو جي سم يعني وي يرو او بيبريخو او يي وزورو بدريم بيربيا اغو ما لنرجي الوسطل وي نو بيبريخو بدريم بيربيا بيبريخو بيوت دغوي اقرا باسم ربك دغايتني نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم راغي د خديجه خوال زمیلونی زمیلونی دثیرونی دثیرونی پا ما سادر روا چوی پا ما شلی روا چوی یہ دیری دلہ سپی سر آگلے با یخنی را آگلے با بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ والولا زکا دی امت امت سوی امت اقرأ دا کم امت بنیاد چی پا اقرأ یا خود شوی دا امت با دا قراءت و دا کتابتنا لری پاتی کی گی ہاں نا دا باز دیسی دا غسر وی فخر سر وی منگ پختانے منگ ہم پڑ قومی سادہ دا تا صفت کی که خپل بد صفت بدا و بد صفت علم تعلیم قلم کتاب دا خود اوچه تو خلقو پا نصیب باندی رسی تا دیسی وی وی پختن صفت ولا دوك جدا قلم سر محبت لري دا كتاب سر لري دا علم سر لري دا علماء سر لري اغد دنیاوی تعلیمون دي كديني دي دي سر محبت لري نمان بخوش آلشو او زكا زمان دي قوم توقر شاعت دي بطول قومونو كنا دا دنیا پا قومونو كي زمان دا قوم شاعت باتي شوي اكثر سخ كارون دوی كي نن سبا دا تکنالجي زمانه دا دوی پا كي نچلی گي زكا جالت دل تکنالجي استعمال وال نو ساکا چیشو اگر چی فخر کی چی منگ صادق قومیو ام پڑھو منگ پڑی رو کسو نبویو وی اوز را شو اس سے نا خوشحال پا دیشا وی منگ تعلیم یافت قومیو منگ ترقی یافتیو منگ خپل رب پیجنو منگ پیغمبر پیجنو منگ دنیا پیجنو نو اللہ دی زمانگ دا قوم پوکی اللہ دی وطا دینی او دنیاوی علم دیوتا اللہ نصیب کی پختان دی اللہ خصوصاً پختانی دی اللہ پا ہر میدان کی بریالی رہی اللہ ری آغا میدانونا چی داگی دلہ سددوی دین تا فائدہ رسی او دوی دنیا تا فائدہ رسی اقرأ باسم ربک اللذی خلق والولا پا مدد دا نم دربستا آغا ذات چی پیدائیشی کڑے دے دا اللہ پا نم شروع کا وحی سمامولی خبر خوند دا دیر غٹ کار شروع کی دو والے نو پا نم دا چا دا اللہ خلق الانسان من علق پیدا کرے دے انسان دے ٹکڑی دے وینی نا اسی دلتے ہیں سوال لکہ وی شروع کا پا نم دربستا چی پیدائیشی کرے دے بل صفتی والا ذکر نکو وری دے پیدائیش دا خبر خاص نا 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 گورا نا مقصد دا دے
الله دا انسانان پیدا کړی دي نو چې الله پیدا کړی دي نو الله د تربیت ذمہواری اغستی ده نو پاک تربیت کې او دا چې وحی وته را لېږلې ده ورسېږي نو د ولوله دا وحی په نوم د رب د هغه رب چې هغه ته پیدا کړی ته پیدا کړی نو ځکه خو دا وحی را ولېږله ستا تربیت کوي کوي خلق الانسان من علق پیدا کړی د انسان د ټوکړي د وینې نه اقرا وربک الاکرم ولوله او رب ستا ډېر عزت والی دی الذي علم بالقلم اغزات تي تعليمي وركړه دي بندگانو ته په قلم سره په اغه زمانه کې د وحي په ولني ايتونو کې د قلم باس کی نو سب څه خل چې د قلم نه لري پاتې شي نو کامیاب شي نشي کامیاب شي علم الانسان ما لم يعلم خو د نه کړي د انسان ته د اغه څه چې ورته نو معلوم ک ديني علوم و او ک دنیوي د ټولو ته الله خوري د څه پتاو کلا یقینا هم داسې دا کل دا پا دیما نم استعمالی ان الانسان لیطغا یقینا انسان خام خاسر کشی کئی دا یتونو گره بے ارس تنازل شیوی نو دا غیر سر مناسبت کپا دقل یازو گرو نشتی زکی دا جدا خبرات او کدیسی لطے مناسبت نو آگا دا چی اللہ پا دی انسان دیر نعمتون کردی دی علم و تم خوال دی او انسان پا بدل کی سکی سر کشی کئی ار رآہ استغنا پا دی وجه چی ویلی دو خپل ځان بے پروا یا مالدارا چې کله مالدار شي نو څه شي سرکش شي دسې نه ده پکار ان الی ربک الرجعة یقینا رب ستا ته واپسی ده چې الله ته واپسی ده نو سرکشي ده څه ارأیت الذی ینهى آیا تا سوچ کړی دی په باره د هغه سړي کې چې منع کوي بنده عبدا بنده زما اذا صلى کله چې مونځ کوي دا څوک دی ابو جهل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا کعبی سر خواہ کی مونس کو دوی بمنا کو کنے کلب پیس گندگی ورہ چولا و کلب کانے را غستوی ورولا امپیو بیچی منس کو تا اللہ او روخو نوی تالی دلے دے آگا انسان سوچ دی کڑے دے چی منا کئی زمان بند دا منزنا ارائیت انکان علی الہدہ آیا تا سوچ کڑے دے کچر تیی دے پا ہدایت باندی اللہ چاہ تو ہی کتا سوچ کڑے آیا تا سوچ کڑے دے منگ تا ہوئی قاری تا ہوئی سوک چی دا قرآن ہوئی اگر تا اللہ ہوئی وی تا پا دی خبر ہے کہ سوچ کردے دا انکان کچر تا ہی آغا وز دا ابو جہل دا غد دا منس کون کے دا علی الہودہ او امر بالتقوی یا حکم کئی پا تقوی باندے دا سوک تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ہدایتم دے تقوی مخلق دا خی ارائیت ان کذب و تولا ایتا سوچ کردے کچر تا اگر تکزیب کئی او مخلی دا سوک تے ابو جہل یعنی مطلب دا اللہ دا خبری دا حاصل اوی تا سوچ کردے دے دا یو طرف تا دا بندہ چیدے دے پا ہدایت تا خلکو تا تقوی خی دے بل طرف تا چیدہ بندہ دے دے تکذیب کئی دا اللہ دا دین او مخڑی دا اللہ دا دین نا دل مناسب دی چی دے منہ کی او یا دا یو شان دی دیکھ سوچ بکار علم یا علم بی ان اللہ یرا آیا ندے پوہا پا دے باندی چی یقیناً اللہ اینی دے یرا ولا ورکی دے تدا پتہ نہیں چی اللہ اینی کلا ہچری دی سے نوہ پکار لئن لم ینتہی کچر تا دے منہ نشو لنسف عم بن ناصیا خامخا وبدا غدل رب تندی باندی پا دی تندی باو تا داغ کیا دا پا کم زکی پا جہنم کی او دا تندے ولی یاد کو زکر چی تندے پا انسان کی عزت من زید دا خکار دے مخامخ تے دا دا عزت زید ناصیت کاذبا تندے دروغ جن خاطئ گنانگار معنی دے چھ تندے دروغ جن دے گنانگار فلیدعو نادیا نراودی بلی دے مجلس والا خپل ابو جہل بوی کنا ویزا ملا دیوی ما یری چھ جہنم ملائک دیو نلس دیو دا دیو دا زمان دا قوم بسکی زمان دا طول گئے بسکی اللہ وی دا طول دی راوی لی سندعو الزبانی زرد چی منگ براو بلو دکا کون کی ملائک الزبانی مانا دا دکا کون کی ملائک دکا بور کیسا تا جہنم طرف تا کلا ہچری دیسی نو پکار لا تطعو خبر ممن دا چی دے دی منا کی دا منزنا نو تدا ممن وسجد او سجدہ کوا واخترب او زان نجدی کالات سورة القدر سورة القدر
دا مکی صورت تے پدی کی پینزہ آیتونے دی موضوع دا قرآن شان او دا لیلت القدر شان 97 دے باعتبار نزول پینزیشتم دے دا سورت عبس نباد نازل شوے دے او دا سورت الشمس نمخ کے او دے کمو ملگرو سر پدی لندو سورتونو کم قرآنو نہیں دا خمات دے زیادہ اخکاری کنا مناسب دی ہاں در موبایل چی منگ روالو لگا باسو در ملگری کم چی دی در سنو تناسی در عام ملگری کچر تا درست کینی دا سی بسری تا نیغ نیغ گره کتاب دا اللہ روالا یو سو ٹکی بیزده که اللہ با عجر در کی دی موبایل تا چی کینی دا پیسبوک آده راده نا پا انگلیش پویگی نا پا اردو نا پا عربی بیا پا کم لگی گڑی وڑی پا کلی کی گڑی وڑی پا کلی حسن سکی او دبانی درونم شی او جب دیم پیڑ شی او بیار سشی دا خدا کا لنڈی سورتونی دی کچر تا دیتا یا دی نو خب برابر شی او کمانزی کی وی نو ترجمہ خوب ازدکی کن کنا نو دی ختم پا دی ورز دا نیوی ملگری ناسی او طول دا قشان ناسی تب ایچی دا قرآن صرف دا آگل کسام دا پارا دی کمچی دا ولن دا خیر پوری دا ورکی ناسو اگوی بلاس کی قرآن نیولی نور نیوی بنر آلی اگوی بلی پابندی دا روالا تلاوت پر صحیح کے ترجمہ بھی اس دیکھ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلت القدر یقیناً منگ نازل کردے دا قرآن پشپد عزت کے لیلت القدر بارے کی خبر شئی دا مخ شپد عزت دا پر رمضان کی رازی رمضان کی باخری لسو شپو کی دا بس لسو شپو کی دا خدا یاد ہے کہ صرف اس حدیث ہوا ہے چی غالب گمان دا دے چی پا دگا یعنی دیر دا سڑی چی توجو زی اگر دا چی پا تاک شپو کی دا خلطولی پا طولو کی یعنی محنت پا طولو کی پا کار تھی وما ادراک ما لیلت القدر او سپو وکڑی تا چی سد شپا دا عزت لیلت القدر شپا دا عزت خیر من الف شهر غورد دا زر و میاشتونا کمو ملگرو تک اللہ نصیب کری دیر خوش قسمت دی لگا بلو دا ویشتما نو دیر مزیدار اشپا یا پینزیشتما او یا دیسی نور اشپا ننم یو کم دیر شمر رواند نو دیر خوش قسمت خلق بی زکر چی اللہ وی دیسی ندی ویلی چی زر و میاشتو پشان دا سی ویلی زر و میاشتو نغور دا تقریبا سلور اتی اکال بندگی تی جوڑی سلور اتی اکال لگا تا راولا گی دی اور اپای دی اور کرد اللہ بلار کی لگا تا جی صدورتی اکال صدقہ اور کردی تا معمولی خبرات تنزل الملائکت والروح فیہا راکوزی گی ملائک او جبریل علیہ السلام پا گئی کی بی اذن ربیہم پا حکم در ربخ پل سرا من کل امر پا ہر یو کار یا دا ہر کار پا بارکی حدیث مطلب دی تقدیر لکلے کی تقدیر خبر من کڑے ہوگا چیلے تقدیر اقسام دے یو تقدیر سنوی دے ہر کال تقدیر دے دا کلے لکلے کی گی دا پا دا قشپا سلام سلامتیا والا دا ہیا دا شپا حتی مطلع الفجر تردرا خطو دا سبا پور بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن اللذین کفروا سورة البین دیتا ہوئی سورة البینا دیتا سورة لم یکن ہم ولکی او دیتا سورة القیم ہم ولکی القیم او دیتا سورة سورة اہل الكتاب ہم ولکی او دیتا سورة البری ہم ولکی او دیتا سورة المنفکین ہم ولکی در طول نمونہ جی دا 98 سورت تے اتنوی او باعتبار نزول دا 100 سورت تے زکر چی دا مدنی دے او اتا آیتونے دے دا سورت الطلاق نباد نازل شوے دے دا سورت الحشر نمخ کی موضوع دے سورت سے دا دا پیغمبر دا آغا رسالت تذکرہ کما چول اللہ ورکڑے دے او بیا چی چا منلی دا و چا ندا منلی دا و ینجام بسم اللہ الرحمن الرحیم
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين نو كافران دا كتاب والونا أو مشركان منفكين زائل كيدون كيد دنيانا حتى تأتيهم البينة تردي تراشي دوي تخكار دليل يعني الله دا كافران وأهل الكتاب دا دنيانا نشو ختمه ولي چسو پوری دلیل نہیں راوستے زکر کبی دلیل پی عذاب راوستے وے نبیہ بے چیتا منگتا سوکرا لیگو لینا نیو مانا دادا فدی کڈی رمانی شیوی دی چی واضح فکی دادا چی یعنی دوی اللہ نختم والنے زائلکو المنفقین مانا داری چی زائلکی دون کی او بل مطلب دا دے چے نو دا اہل کتاب او مشرکان دلی خپلو خبرونا لری کی دون کی او خبری دا دوی سوی چے منگ انتظار کو چے اللہ با پیغمبر رہو لیگی دلی انتظار کو کنے کو تردی چرا شدو دا اخکار دلیل چے اخکار دلیل لاغے نو دوی اختلاف پیدا کو دا اخکار دلیل سی چھے دے رسول من اللہ چھے اگا استازے دے دا اللہ دا طرفنا یتلو صحفا مطہر چھے الولی پانی پاکی پانی پاکی سمت لب دے قرآن فیہا کتب قیمہ فاغی کی حکمون دی عدل والا کتب نمراد دلت حکمون دی وما تفرق الذين اوتوا الكتاب او ندی جدا شوی اگا کسان چھے ورطور کڑے شوی دے کتاب الا من بعد ما جاءتهم البينة مگر ورستو دا دینا چی راغی اگوی تخکار دلیل دا دلیل سوکتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اختلاف ظالمانو دا دلیل نبات جوڑ حالانکہ دلیل طولو پیغمبرانو دین یو دے وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین له الدین او دیتا حکم نو شوے مگر دا دیتا بندگیو کی دا اللہ خالص کون کی اگل رد بندگی حنفاء چکلکی پا دین باندی ویقیم الصلاة او پابندیو کی دمانزا ویؤتو الزکاة او ورکی زکاة وذالک دین القیم او دا دین دا مضبوطوالی دے یا دا کلکو خلکو دے ان الذین کفروا من اہل الكتاب والمشرکین یقیننا کسان چی کفر کردے دا اہل کتاب ومشرکانونا فی نار جہنم فورد جہنم کی بئی خالدین فیہا میں شبی پاگی کی اولائک ہم شر البریہ دا کسان ہم دوی ناکار دی دا مخلوقنا ناکار مخلوق کم یو دے اہل کتاب و مشرکان جی کم جہنم تزی دقی دی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقینن آگا کسان چی ایمانی راولے دے او عملون اکڑی دی نیک اولائک هم خیر البریہ دا کسان ہم دی غردی دا خلکونا جزاؤهم عند ربهم بدل دا دوی پنیز دا رب دا دوی با جنات جنتون بی جنات عدن جنتون دا میشوالی دی تجری من تحتها الانہار چی بیگی بلان دی دا غین ولی خالدین فیها ابدا ہمیشہ بی پاگی که ہمیشہ رضی اللہ عنہم وردو عن رازی دی اللہ دا دوینا او دوی برازی دا غنا ذالک لمن خشی رب دا دا پار دا اغچا چی یرا کئی دا رب خفل سوک چیل اللہ نیری اغتا دا نعمتون ملاوی سورة الزلزال دیتا سورة الزلزل هم ولکی الزلزال یا الزلزلہ پا دی که دا آخرت حیبت بین شوی او کچرت دا غافل زلون اللہ را بیدار کی دا ننان میں نمبر سورت تی باعتبار نزول 93 نمبر دے زکر چی دا مدنی دے دا سورت النسان بعد نازل شوی دے او دا سورت الحدید نمخ کی او پا دی که اتا ایتونه دی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها کل چی او خوزولیش از مکہ پا خوزولو دا غی سرا دا بکل کی قیامت زلزلہ چی کل اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئے و اخرجت الارض و اثقالها اور او باس از مکہ بوجون اخپل انسانان خزانی چی سب کی دا غر سب روزی و قال الانسان ما لها اووی با انسان سشیوی دی از مکہ لرا تعجب بوکی چی دیسو کچھ تمخ کی ندی شیو
يومئذ تحدث اخبارها فدغ رزب بيانيز مك خبرون اخبل حديث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی تاسو خبرونه معلوم دي چې راسه خبرونه دي امام ترمذی دا حدیث راوړ نور کتابونو کې دي صحابه کرامو الله ود الله رسول خبو یا رسول الله خبرونه د زمکه سدي وی خبرونه د زمکه دای دي چې په هر چا باندې بغوي ورکی چې یا الله دی پلانی په دی پلانی ځکه پلانی ګناه کړی دا او یا الله دی پلانی په پلانی زمکه باندې پلانی نیکی او عبادت کړی دی نزمك بم خبري كي بأن ربك أوحالها فدي وجهي ربستا حكم كري داغيت يومئذ يصدر الناس أشتاتا فدغ رزب وابشي خلق مختلف دلي وابس بشي اللات نطول يوشان خوندي كان مختلف مختلف خلق برواني ليروا أعمالهم دي دا بارتي أخو ديشي دوي تعملون دا دوي فمن يعمل مثقال ذرة وچاچی عملو کو پا اندازه ده زری خیرن خیر یره و بوینی آگا دا سی عدل والا تلی بلگی دلی خوا چلی دی تذکره پا تیرشی و درسونو کی شوید او سب تلی لیکی او سنه دا باسم مخی شوید کنا شوید ومن یعمل مثقال ذرت شر یره او چاچی عملو کو پا اندازه ده زری بد و بینی آگا ظلم نکی یوره خوا زرب برابر نیکی دیمی سابی کن و زرب برابر بدی دیمشتی سورت العادیات سورت العادیات مکی سورت تی یولس آیتون ای بدی که او پدی که رتن او زورن آگا چاہتا دا چی دا اللہ ناشکری کئی او دا خبر پا که اللہ بین کری دا چی انسان دیر ناشکر دے انسان دا خپل رب ناشکر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم داغم بیان کچھ سو نمبر سورت تے پدی سورت بانی سل پورشو باعتبار نزول سوار لسم دے دا سورت العصر نباد نازل شوی دے او دا سورت الكوثر نمخ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا قسم دے پا اسنو مند وونکو چی ہنیگی ضبحا مانا چی ہنیگی کل چی دا اس مندی وی کنن نو دی سینین آواز روزی دی زور دلاسا نو دگا مطلب دی قسم دی پا دگا اس بند فالموریات قدحا بیاور رویستون کی دی پا وحلو دخپو سر چی کلا مند دیر تیز کی نو دخپو سر کلا دخپا دی اسمکی سر اولی ایور تیم روزی فالمغیرات صبحا بیاملک ان کی دی پا وقت دی سبا کی دا دا مجایدین و سونه جی فاثر نبیهی نقع نروچت کی پا دی سرا غبار پس سرا پا دی اخپی وال سرا یا پا دی حملی سرا یا پا دی سحر سرا طولی خبری سید عملو کی نو پا دشمن بانی سرا روچت کی دون روچت کی گره فوسطن به جمع نمیست داخل شی پا دی غبار کی جمع ڈل دا کافرانو تا ان الانسان لربیه لکنود قسمون طول دی دا پارت یقینا انسان دا رب خفل دیر ناشکر دی نو سوال داری چی قسم ولی بیا پا اسونو نو جواب اللہوی اے انسانا دی استو گر سور زور وردی دیکھ ندی من بو سر زورو کو من بو سر زورو کو نا خدا اس دخپل مالک نافرمانی نکی داگه خبر منی او اللہوی اے کمزوری انسانا او تزمانا شکری کی او سو گره دی اس تو گره دی مالک تی گره سوچ دی تو کی داگه گره کمزی کی اللہ کمزی کی مخلوق اس زورو ورده که دا مالکی زورو ورده اس زورو ورده مالک پا دی ضرور دی چی خرچے پی کئی خب بیام دے دی مالک تابداری کئی او دا خبر امانی دا کمزوری مالک نوست اللہ زمان مالک تی خالق چی دا عرص دا قدی و زور دا قدی و طاقت دا قدی و من ایسو منی من بیام دا کنا شکری کو و انہو علا ذالک لشہید او یقینن اگر پا دی باندے خامخا خبردار دے عجیبہ دا دے چی انسان دے اخبری ناشکری نسدے خبر دے یا پا دی گوا دے او که زمیر اللہ تراجی کینو بیا اللہ دے دینا شکرین سدے
خبر دے و انه لحب الخير لشديد او یقینا دے د محبت مال د پار ډیر سخت دی. الخير نه مراد دلته مال، یعنی انسان د مال په محبت کې څه دی سخت دی. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور، اين نپويږي دي کله چې برا پور تکړی شي هغه څوک چې په قبرونو کې دي. الله يري دا غورزينا چې نه شکرین او پکار دا غورزي ته دي سوچو کې چې خلک برا پاسي د قبرونو نه وحصل ما في الصدور او راخکاره بکړی شي هغه څه چې په سینو کې دي. ان ربهم بهم يومئذ لخبير، یقینا رب د دوی په دوی باندې په دغه ورځ خامخا خبردار دی. سورة القارعة دا مکی سورت تے پدی کی یولس ایتون دی، پدی کیم دا قیامت دا ورزی حیبت بیان شوی دی او دا قیامت پر ورز دا انسانان و اقسام دا خلق و اقسام. یوسل یو نمبر سورت تے دیر شم دے باعتبار دا نزول، دا نزول پا اعتبار سر سویم دے دیر شم دے. دا سورت قریش نباد نازل شوی دے او دا سورت القیامة نمخ کے. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة أغورز چه تنگوون كي ده ظلم لرا یا تكوون كي ده ظلم لرا قیمت و مراد ده قیمت پورز با ده خلق ده ظلم وطا کیگی ودرزیگی ده ظلم با وطنگی دومر لوی سخت براش. مل قارعة سده تنگوون كي ورز، وما ادراك مل قارعة او سب وکلتا چه سده تنگوون كي ورز. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، فاغا ورز شيبا خلق پشان دا پتنگانو خوارا وارا لگا سنگ جدا پتنگان خوارا واري شي کنا دقا شان بدا مخلوق الله بزر روان او دا دي حال بي. وتكون الجبال كالعهن المنفوش او شيبا غرونا پشان دا ولي وهلي شوي دا غرونه بالله دا مالوچ پشان دا وړی پشان والوزی دا لوی مخلوق. فاما من ثقلت موازینه، بس آگا سوک چی درنیشی تلی دا عملونو دا آگا فهو فی عیشت راضیه، نو دیبا پا جون خوشا لکی. و اما من خفت موازینه، او آگا سوک چی سپکیشی تلی دا عملونو دا آگا سمت لب دی نیکیانی بکی نی. فأمه هاوية، نزيد وبسيد ده هاوية كنددا أم مورتوي أو ما شم مورتوى بسكيكي تهرزي تلارشي نو فأمه مانا زيد وبسيد ده هاوية دا يو كنددا بجهنمك. وما أدراك ما هي، أو سبو وكريت تي سشيد ده هاوية نار حامية ورد سخت قرم. اللہ دیتے منگ ساتھی فدی مبارک ورز دیتے اللہ منگ ازاد کی. سورة التکاثر مکی سورت تے اتا آیتون دی، فدی کہ اللہ زورن ورکڑی دا آگا چاہتا چی دا دنیا دا دیروالی ہی رس را غستی دی. گورا دی سورت القارعہ کے باس تا سوشو دا قیامت، نووس دلتا اللہ وی چی دا قیامت لتیاریو کی دا ہی رس دا دیروالی پری دی. يوصل دو نمبر سورة تي باعتبار نزول شبال سم دي دا سورة الكوثر نباد دا سورة المعون نمخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الهاكم التكاثر، غافل كريتاسو هيرست ديروالي. الله أكبر. بس داقا كيسا دا مال دير شوي، بچي دير شوي، خزي دير شوي، خائس دير شوي، دبدب دير شوي، عزت دیر شوئے، روحب دیر شوئے، سپت دیر شوئے، دا غدی ہو. حتی زرتم المقابر، تردی چی تاسو لالی یا تردی چی تاسو زیارتو کو دا قبرونو نا دا قبرونو، او دویم تردی چی تاسو ملاو شوئی دا قبرونو سرا. دا دی دو مطلب دی مفسرین ذکر کئی ہوا چی تاسو حرس کوو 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 تردی چی قبرونو تا بکی لالی کو آگا حرس مختم نشو. ذکر حدیث کی رازی چی دا آدم بچے مور شی پس باندی پا خاورا باندی دے نمڑی آلا بس دے مور شی خلے بند شی چی کلا کلا پی خاوری واچے والے شی بے نور سنی شی. او دیو مانا دادا چی تاسو حرس کو دا دیروالی
تردی چې قبرونو ته پکې ملاړې خپل ملګری پکې خخ کړو خپلوانم خخ کړو خوشتا سو غیرس ختم نشو کلا هیڅ ری دي نه ده پکار سوف تعلمون زرد چې پو بشی تاسو ثم کلا سوف تعلمون بیا هیڅ ری داسي نه ده پکار سوف تعلمون زرد چې پو بشی تاسو کلا هیڅ ری دي نه ده پکار درې پیری الله وی ګوره دا خبر احمد او دا هرس تدير والي التبايد و هلاكت لو تعلمون علم اليقين كچرت تاسو پويده فعلم يقيني سرا نو تاسو بداكار نوه کرده فبلا طريقه دي يري لترون الجحيم قام خائنه بتاسو جهنم ثم لترونها عين اليقين بيابا خام خائنه تاسو اغبا استرگو دي يقين عين اليقين تا علم على ورسي چكلا تبخبلو استرگو ويني ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بيا خامخا تپوس بكري كيجي تاسونا پدغ ورز پبارد نعمتونو كي پبارد نعمت كي بتپوس كي چي دا نعمت راغلے دا کم زينة دي او لگه دلے پا کم زينة دي دا درس بتپوس كي سورة العصر مكي سورة تي دري آياتون دي ناشنا سورة تي دیر جامع آغا سورت چی امام شافی رحمه اللہ وی که اللہ صرف دا یو سورت نازل کرده وی نو دا پورا ہو و منگ سر وقت نیده و منگ روان ترجمه کو یعنی دا اللہ پا توفیق سر که دا سورت راکی چی بدی بانی خبرو کنو پا ابتو بخبریوشی دوم را قیمتی سورت تی دا دی سورت موضوع حقیقت دا گٹی او حقیقت دا تاوان بیان شوی تی که سوچ بکی ہوگی مکی سورت تے یو سل دری نمبر دے او دیار لسم دے باعتبار دے نزول دے سورت الشرح نباد نازل شوئے دے دے سورت العادیات نمخ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر قسم دے پا زمانہ باندی عصر ستا ہوئے زمانی تا ہوئے نو عصر مازیگر تا ہوئے ان الانسان لفی خسر یقینا انسان خامخا پتاوان کی دے اصل دا دے چی طول انسانان پس کی دی پتاوان کی طول دا علیف ندی یا پر طول تاوانیان جی فائدہ قسم پا زمانے ولی اخوڑو اشارت دیتا دی انسان چی دا تاوان کڑے دے نم دیدلہ سے کڑے دے چی دا زمانی قدری ندے کڑے او عصر مازیگر تم ہوئی نو قسم دے پا مازیگر باندی نو بیا اولی مازیگر باندی دا مازیگر دا وقت دیر قیمتی وقت دے او خصوصا پا دی وقت دا تاجران تجارت لڑی زور ورکی وقت دا اللہ دے یاد اولو دے زکر چی دا ماخام اذکار دیزن شروع کی خو تاجران زور سلو ورکی تجارت لے خطول انسانان پا تاوان کی دی او طول پا تاوان کی نو کامیاب سوکتی الا الذین آمنو مگر آگا کسان چی ایمانی را وڑے دے و عملو الصالحات او عملونے کڑی دی نیک یعنی دا پیغمبر طریقی موافق و تواصو بالحق او وسیعتی کڑی دی یو بلتا دا حق و تواصو بالصبر او وسیعتی کڑی دی یو بلتا دا صبر دا خلق کامیاب تی او ذکر بعض علماء دیسی ذکر کڑی دی کامیاب سوکتی آمنو چی ایمانی را وڑے دی پا دی ایمانی عمل کڑی دی ازدکڑے دے عملی پی کڑے دے نو علمی کڑے دے و تواسو بالحق بسی چی ازدکڑی دے اگر خلکو تا بین کڑی دے نو تی چی خلکو تا حق بینے نو سختی برازی کنے برازی نو چی سختی رازی بیا بسکے سبر بکنو و تواسو بالصبر نو یو بلتا دا سبر ہوئی دی جی اللہ دے منگم دقا کامیابو کشمار کی دا دی لوی تاوان ندی اللہ منگو ساتی سورة الہمزہ دیتا سورة الحطم هم ملکی دا مکی سورت تے نہا ایتون دی بدیک پا دیکی اللہ یو سو بد صفات بین کری دی رٹن آگا چاہتا چی پچا کی دا صفاتی او ریدون کی تووی چی زانتی لری ساتا چی پاک شی اخلاق دی صفاش دا یو سلسل رم سورت تے باعتبار نزول دو دیر شم دے دا سورة القیامة نباد نازل شوئے دے او دا سورة المرسلات نمخ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل تبایی دا ویل تبایی تموی ویل ستا ہوئی
جهنم کې وکنده ده لکل همزه لمزه د پاره د هر عیب لګونکي بدی ویونکي دې ته وکې دي همزه او لمزه خدي کې فرق څه دی همزه عیب لګونکي دې په لاس باندې لمزه عیب لګونکي دې په جبه باندې یا همزه اشارو باندې لمزه په جبه باندې لکه په جبه ته چا عیبونه بیانې مسخرې پورې کوي خان دي او یا په سترګو اشارې کې په ګوته دا ټول پکې دننه داخل دي او یا چا داسې ویلي دي چې په شیشه بد ویونکې همزه لمزه مخامخ طعنونه کوونکې خو الغرض چې ټول پکې دننه راغلي مطلب دا دی چې په خلکو باندې د عیبو لګولو نه به ځان لرې ساتي که مخامخ وي که په شیشه وي که په اشاره وي او که په ژبه وي الذي جمع ماله وعدده هغه چې راجمع کړی دی مال او شماري هغه د دې سړي بل صفت بیان شوی دی مال یې جمع کړی دی کار یې څه دی شمارلو والی بعض نیم دا مال صرف څه دپاره ساتي شماري غټېږي من من غټېږي چې ګوري وچ او خوشحاله یې چې بشتې صرف بالغ اوچتو چشتي کنه خراب شوي خو نه دي نور د لګولو نه دي دومره خوشحاله دی ته یحسب ان ماله اخلده ګمان کوي چې یقینا مال د ده به همیشه وساتي ده لره یاره چې دا مال یې زه به منو او که مال لاړ زه ختم شوم ده ته اوس الله نه دی یاد لکه ساتل خو الله کوي دا غریبانه چې دی څوک یې ساتي الله یې نه ساتي او یې دا هر څه پرېږده سبحان الله لکه دا چې دا غټې غټې خبرې کوي چې دا به څه کېږي او مستقبل او دا او دا وایته چې د مور په خېټه کې وي نه همیشه ته چا ساتلی کوم ځای تا د رزق درته ته چا دغه ذکر روغ رمټ ساتلی دومره غټې غټې مو وای ګزاره کوه په هر شی لوی رب دی هغه په دې هر څه پوه دی او خپل هر څه د هر څه لپاره خپل نیټر کلا هیڅ ری دې سي نه دا څه نه ده نه دا مال به او دا مال به همیشه دی ونه ساتي لينبذن في الحطمه خامخا غزار بکړی شي په حطمه کې د جهنم نوم دی او حطمه غور ته وي چې اډوکی ماتي الله دې موږ ساتي وما ادراك ما الحطمه او سپو وکړی ته چې څه شی دی حطمه نار الله الموقده ور د الله دې چې بل کړی شوی دی التي تطلع على الافئده هغه دې چې ورخیږي په زړونو باندې یعنی دومره زور ور دی او دا زړه خاص په دې یاد کو ځکه چې دا کفر شرک منافقت څه جاخي چې دا زړه کې دی نو دومره زور ور زړه دی چې لمبې د لاندې نه رسي کم ځي ته زړه ته انها عليهم مؤصده یقینا دا ور به په دوی باندې جوخ کړی شوی د هر طرف نه بند بی فی عمد ممدده پستن وګدو کې وګدی وګدی ستنی وي او غیر چا پیر به دوی نه ور راته شوی سورۃ الفیل دې ته سورۃ الم تر کیف هم ملکی دا مکی سورۃ ته په دې کې پنځه ایتونه دي یو سل پنځه نمبر دی په اعتبار نزول نو لسم نمبر دی د سورۃ الکافرون نه بعد نازل شوی دی او د سورۃ الفلق نه مخکې په دې کې د الله قدرت راښکاره کول مقصد دی چې الله څومره قادر ذات دی چې د خپل کور حفاظت کړی دی او دغه شان الله د ایمان د مرکزونو حفاظت به کوي دا به په کوم پرته ده قصه تاسو ته یاد ده اتیانو والا تفصیلی نشو ذکر کولی خو کله چې د یمن نه ابرها ابن الصباح باچا اراده وکړه چې کعبه ورانه کړي او هغه په دې چې هغه هم یو کعبه جوړه کړې وه کوشش یې کړی و چې دا خلک دې خو را مات شي نو د قریشو بعض غیرتي ځوانان لاړو نور څه وس خو نه رسېدو ابرها ډېر زورور و نو هلته ورته پکې اودس ماتې وکړو دې غوسه شو وې د دې په بدل کې به زه دغه کعبه ورانه کړم لوی لخکرې تیار کو داسې راځي تاریخ کې چې شپېته زره پوجې تیار کړی او غټه دا چې په یې کې هتیان ورسره هتیان هغه وخت کې به سوپر پاور هغه ګڼلی کېدو ملک چې د هغه سره به په جنګ کې څه وو هتیان به هتیان به یې د کوم ځای نه راوستو او دې پسې طریقه راورسېدو او د قریش ټول وتښتېدو د هغه سره چا مقابله نشوه کولی
ټول وتښتېدو په غرونو کې پټ شو، نندارې کولې چې نن به څه کېږي. خلکو دغه ته ووي عبدالمطلب ته وي ته لاړ شه مشرې. هغه چې ورغې دومره مخوریز انسان و چې هغه په ځمکه کېناستو، د ابرهه ورسره په ځمکه کېناست او د ابرهه په زړه کې یو رعب و چې یاره دی به اوس ماته ووي چې راته څه کې او څه نه کې. نو هغه ورته وي خدمت وي خدمت دا دی چې تا زمونږ هغه اوښان نیولي دي هغه پرېږده. هغه ورته اوښان ما وی چې ته چېرته د کعبې خبرې له راغلې، ته د اوښانو خبرې له راغلې. هغه ورته وي ګوره زه د اوښانو مالک یم، ځکه یې تپوس کوم د دې رب هم یو د دې کعبې یو مالک شته هغه به یې تپوس کړي. نو هغه ته هم پته و چې موږ د ده سره جنګ نشو کولی. رب العالمین تباه و برباد کړو. مرغان یې پرې راولېږل، د هغوی په مکوخو کې د هغوی په خپو کې کاڼي و، داسې کاڼي و چې هغوی دل دل کړو. بسم الله الرحمن الرحیم الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. آیا ته نه ګورې چې څنګه کار وکړو رب ستا د اتیانو والا سره؟ او هم په دې کال پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیدا شوی. الم یجعل کیدهم فی تضلیل. آیا نه وګرځولې چلول د هغوی په بربادۍ کې؟ وارسل عليهم طيرا ابابيل. او راویلی گل پاگوی باندی مارغان ڈلی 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 مارغان راغلی. ترمیم بحجارت من سجیل. وشتلی اگوی پا کانو دا پا خوشونا پا اور کی آغا کانی چی پا اور کی سشی پا خش. فجعلهم کعصف معکول. نوی گرزول اگوی پا شانت تا بوسو خوڑلی شو. پدی طریقی سر اللہ دخپل کور حفاظتو. سورة قریش دا مکی سورت تے سلو رہے تونے دی دی کہ اللہ کا نعمتونے ذکر کری چی قریش لے اور کری دی. او بلے دا چی دی تیرشیوی سورت کی ذکر شو چی اللہ دخپل کور حفاظتو کو کعبے ہو ساتلا. نو اس قریش لے زورن اور کئی چی کعبے ہو ساتلا یو مرکز دا اللہ دا دین تاسو سرشتی. نو عبادت پکی کوئی کن تاسو خوتے باہر کرزی پا تجارتونو کی. دیتا سورت لی ایلاف ام ویلکی او دیتا سورت لی ایلاف قریش ام ویلکی. یو سلش پگم سورت تے باعتبار نزول نلسم دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم لی ایلاف قریش. تعجب دے پا مین دا قریشو دا دنیا سرا اللہ تعجب کا. ایلافهم مین دا غوی رحلت الشتاء والصیف. مین دا غوی دا سفر دا جمی و دا ووری سرا. دا غوی مشهوری دو سفری وی پا جمی کی یمن تا پا ووری کی شام تا تجارت بیکو. اللہ وی سخ مین دی دوی پا دی باندی او دا پا اللہ احسان کرده چی دی دی دوم اللہ رو لرو علاقو تزی. نو پا کار داو چی ردی پا بدل کی دوی دا دی کور در رب بندگی کرده وی. فلیعبودو رب هاد البیت. نو بندگی دیو کی در رب دا دی کور. الذي اطعمه من جوع. اغا ذات چه خوراک ورکره ده دویتا چه بد شید الوگه نا. سبحان الله سن اشنا خوراک اللہ مکیو اللہ ورکره هر تیم هر زمانه التا خوراکو ندیر. و آمنهم من خوف. او امن ورکو دویتا ده یرینا پا مکبه اندی بچه عمله نکولا ولی بین نکولا دگی چه کعبه و بکیو او وسم امن کی دے. نو دا دو نعمتونا پا مکی والا باندی امیشن او امیشن دی. یوا یرا پی نیش دی او خوراک پر آخا دی. سورت قریش دی دا نازل شوی دی دا سورت الفیل نباد نلسم دے منگو گئے لے نا نلسم آغا بلوم دے دا پا اعتبار دا نزول اصل کی دا یو سورت شمارے لے کی موضوع یو دا نزکا باز علماء یو شماری او باز دا شلم کی نو کم علماء چوی چی موضوع یو دا او دوان یو زین نازل شوی دی نو بیا پا اعتبار دا نزول دا دوی چی کم ترتیب دا غبم یو ہوئے زکر چه از دوان یو زیرالو نو تبا که دیسی نیجی نو لسم و شلم نو دوان نو لسم
او کدی سی بگی فرق راولی چی او مخ کی دی بل ورست دی نو بیا دغه نو لسم دی او بل سی دی دا شلم دی نو دغه سره شو د سورۃ الفیل سره شو د سورۃ الفیل نه بادیکا او د سورۃ الفلق نه مخ کی ها سورۃ الماعون مکی سورۃ ته پدی کی و آیتونه دی پدی کی الله شپک صفات ذکر کړی دی بد صفات و دا صفات د منافقانو او د مشرکانو دی مؤمنان به تیزان لري ساتي دی ته سورۃ الدین هم ویل کیږي او دی ته سورۃ التکذیب هم ویل کیږي او دی ته سورۃ الیتیم هم ویل کیږي یو سل و نمبر دی او باعتبار نزول ولسم نمبر دی د سورۃ التکاثر نه بعد نازل شوی دی د سورۃ الکافرون نه مخکې بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين آية خبر يتا فعقل كسي دروغ جن غني دين لرا الدين نمراد سري قيامت إساب كتاب فذلك الذي يدعو اليتيم نداخو آغا دي چي ديكي وركي يتيم لرا دا مؤمن شان دانا دي چي دي با يتيم لديكي وركي ولا يحض على طعام المسكين أو تيزين وركي با خوراك دا مسكين باندي نو ځکه خو دیکې ورکوي چاله یتیم له مؤمن به یتیم په سر لاس راکوي مسکینانو باندې به خوراک کوي بل بد صفت په کې داری چې د مانځه خیال نه کوي فویل للمصلین نو تبعی د مونځ کوونکو لرا الذين هم عن صلاتهم ساهون هغه کسان چې هغوی د مونځونو خپلو نه غافله دي ساهون غافله دي په دې کې ګوره څوک داخل دي چې پټي مې نه کوي نارینا چې اوجری نه او د جمی سره نه کوي رکوع سجده د پوره نه کیدا ټول پکې دنه داخل دي دا ګوره ډیره دیری خبره ده ګوره دا ټول پکې داخل دي الذين هم يراؤون هغه کسان دي چې دوی خودنه کوي په خپل عملونو سره بل صفت پکې داري چې سړي ریاکار دي ويمنعون الماعون او منکی د فایدی شیز دا پکې بل نقصان دي هر د فایدی کار سکی منكين وتبز عند دين الذي ساج سورة الكوثر فديك أغا نعمتون ذكر كولي جاء الله پیغمبر له ورکلي دا مقصد دي مكي سورة تدري آياتون دي يوصل أتنا مبرده بين لسم دي باعتبار نزول دا سورة العاديات نباد دا سورة التكاثر نمخي نازل شغل ديت سورة الكوثر وموي سورة إنا أعطيناك الكوثر وتموي أو سورة النحر وتموي بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر يقينا من در كره دي تاتا دير خير الكوثر دير خير توي نو دير خير الله پیغمبر لدير زيات وركره يقول لوي خير ده نبوت ده دين نو دير خير ده الله مرسته وسره دیر خیر اللہ حفاظت کرے دیر خیر حوض کوثر اب کم دے قیامت بروز بے حوض لگی چی داغی عبد جنت نرازی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخپل لاس باندی داغی نا آگا چال عبد ورکی چی داغی پا طریقے جون تیر کرے فصلی لربک ونحر نموز کوا دا پار دا رب خپل و قربانی کوا چی اللہ دل نعمتون در کری دنو بیعت داکار کوا دین دا مسلم روزی بعض علماء وی چې د اختر د منځه مسله د لوی اختر چې مونږ مخ کړه او بیا قربانی ده د دل تشتی مونږ کو د پاره د رب خپل او قربانی کوا ان شانئک هو الابتر یقینا دشمن ستا خاص هغه به خیر دی یا میرات دی شان نزول د دې دادی چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زامن وفات شو او پورکوالی کې مړو نو مشرکان وی پیغمبر میرات شو د ده بسوک سا ذکر پاتی نیچی سوک بے نیا دی اللہ وی دشمن ستا بے خیر دی سبحان اللہ دا اکتا پیغمبر تذکر پاتی شو آغا زامنی چوڑو کوالی کمڑا شیو او آغا الولید ابن مغیرہ چی دیار لزامنیو ابو جہل ابو لہب او دا غرر خلق دا وی ذکر پاتی شو خسری پشر نور نیا دی سورة الكافرون مکی سورت تی شپک آیتون دی دیتا سورة الدین ہم ولیکی گی او دیتا سورة العباد ہم ولیکی گی
دا يوصل نهم سورة باعتبار نزول أتلسم دي دا سورة الماعون نباد نازل شوي دي أو دا سورة الفيل نمخي موضوع واضح دا براءت بزاري دا غير الله دا بندگينا. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون تأوى يا أي كافرانو مشرکان راغلیو د پیغمبر خواله کنه وی جوړ جاړی به وکو سب وکو جوړ جاړی کله ته زمونږ د دې بندگی کوه کله به مونږ ستا د دې کوو الله وی اعلان وته وکه لا اعبد ما تعبدون بندگی نه کوم د هغه چې تاسو یې بندگی کوئ ولا انتم عابدون ما اعبد او نه تاسو بندگی کوونکی د هغه چې زه بندگی کوم ولا انا عابد ما عبدتم او نه زه بندگی کوونکی یم د هغه چې بندگی کوئ تاسو ولا انتم عابدون ما اعبد او نتاسو بندگی کون کی دا هغه چیزې بندگی کوم یاد کا دا د مؤمن دین دی ګوره من د غیر الله د بندگی نه بالکل بیزار یو او څوک چې د غیر الله بندگی کوي دا غوی نه بیزار یو لکم دینکم ولی دین ستاسو د پاره دین ستاسو دی زما د پاره دین زما دی یعنی بتاسو خپل کار کوي من خپل او بل دا چې دی ټیم کله جهاد ده جهاد حكم نديشه نستاسو خبل دين وزمان خبل دين سورة النصر الله أكبر سورة النصر ده يوصل سوار لسم سورة باعتبار ده نزول نو زمان ده دورم ختميه اولا چه قسم بلت اخرم بده خبر ده روجه بخلا چه ده يو يو سورة چه وایو د یو پان اړو زموږ د زړه غوښې پکې پاتې کیږي یو په دې کتاب ماړه نه شو نو ټیم لګو بل دې ته سوچ وکړو چې پته نشته بیا به پکې زموږ نصیب یو که نه بی دقه شان ورځ وه دقه کتاب و خواږه خواږه ملګري او خپلوان پکې و نه نه هغوی د خاورو لاندې ناست پراته دي همدې جومات کې موږ سره ناست شو نو دا پته نشي چې موږ به پکې بیا یو یا به نه یو بیا به الله توفیق راکړي د پوره قرآن د تفسیر او د ترجمې او که نه بیا به الله په داسې مجلس کې د ناستې موقع راکوي او که نه نو زړه پکې زموږ پاتې شي په دې آیتونو کې او په دې پاڼو کې او دا خوند د هغه چا نه تپوس کوو چې څوک په قرآن پوهیږي یا پوهه یا کوشش کوي زه که اوس څوک دلته ناست شي او دا ووایي چې دا خو ته وایي زموږ خو پکې زړه نه پاتې کیږي نزا کو ته دیم چې دا استاد زړه مسئله ده دا کی زما ورخونه دا کو تخپل علاج وک نو سورۃ النصر مدنی سورۃ تدری آیتونه دی دی ته سورۃ التوديع ملکیږي التوديع رخصتی سورۃ دی ته سورۃ الفتح ملکیږي زکه چې دا فتح مکی باس پکې دی دا یو سل لسم دی په د مصحف چې کوم ترتیب دی دغه اعتبار سره او د سورۃ التوبه نه بعد نازل شوی دی او د دې نه بعد بیا نه دی نازل شوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی او دا سورۃ چې کله نازل شو پیغمبر ته پته ولګېده چې الله مالا زما د مرګ خبر راکو او عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر د ملګري را جمع کړو چې د دې سورۃ په څه مقصد چا سوی چا سوی عبدالله بن عباس وی په دې کې پیغمبر ته نیټه خوې شوې ده مغوی صدقتا ما هم دقه سوچ کو بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح کله چې راغې مدد د الله فتحه مکه فتح شو کنه روډ کار وشو ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا او اني ته خلق لره چې داخليږي با په دین د الله کې ډلی ډلی په دې صورت کې مقصد هم دی عاقبۃ الاسلام د اسلام انجام بیان شوی دی چې ګوره خلک ډیر ډیر شو ګوره اسلام د کم ځای نه شروع شوی کم ځای ته ورسی بلې مقصد پکې دی چې پیغمبره تکلیفونه دی ډیر تیر کړي دي ورځې دي ختمې شوې اوس ورځې د سره روانې دي د آرام او د سکون پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د مرګ د ځن کدن پر راغې فاطمه سره خوا کې ناست وه وا کرب ابتا علی وی زما په پلار سخت ده علی وی زما په پلار سخت ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی وی لیس علی ابی کی کرب بعد اليوم لروی د نن بعد وستا په پلار سختی نه دی صورت کې الله
اشاره ورکړه دې خبره ته پیغمبر او نور سختي ختمې دي نور خبره ختمه شو تخپل کار وکړو فسبح بحمد ربك نو پاکی و بیانو سره د ستاینې د رب ستانه واستغفره بخنه غواړه داغنه هر غټ کار چې ختم شي نو په اخره کې سي استغفار یو د الله یادولي انه کان توابه یقینا هغه توبه قبلونکی دی عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دینه بعد بیا په رکوع کې او په سجده کې دا ذکر ډیر وی سبحانك اللهم وبحمدك دا به ډیر زیات وی بیا ځکه چې دغه آیت باندې عمل کا سورة اللهب ديت سورة المسد أم ملكيكي أو ديت سورة أبي اللهب أم ملكيكي دا مكي سورة تي بينزا ايتون دي مقصد دي كي زيري وركول دي دا الله دا دشمن پتباهي أو بل دا چه نسب چالا فايدة نور كي جي كلا كافيري دا يوصل يولسم سورة باعتبار دا نزول شپغم دي دا سورة الفاتحة بعد نازل شوه دي او دا سورة التكوير نمخ كي شان نزول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا صفا پا دی غونډی باندې ودری دو وی خلکو یو ضروری خبر دا تکوما تا زما پا خبر یقین دیو کنوی آو دی وی کزویم چی دی غر نشات دشمن دی پتا سو عملکی منی وی آو منی نوی زتا استداوی ما یو عذاب را روان دی زانتی وساتی کلمه دا لا اله الا الله وی چی کامیاب شی نو دا ابو لهب پا که ولالو وی تبل لک تباشی وی علی هادا جماعتنا دی خبری دی راجم کردی او داد گود دا گوری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل تر دی خپل عبدالعزا نومی دی عبدالعزا ابن عبد المطلب خپل تر دی اللہ ایتون نازل کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لهب هلاك دي شدوانا لسونا دا ابو لهب وتب او هلاك شو فدي اولا كي خيري دي او فدي دريم كي بيا خبر دي تبا دي شي وتب او سشو تبا شو اللا ابو لهب وي نومي ونوي دا ولي زكا چي نوم كي شرك تي عبد العزة بلا دا چي دي مشهور دي فدي بان دي خلقي بدي پيجن لكي دي سوك عبد العزة ونو پيجن او دیتا بے ابو لہب پا دیوی دا انتہائی خیست سڑو پاسل کی دا لہب لمبی تاوی نو لکہ دا مخب پڑکی دو سم انتہائی خیست سڑو دا ابو لہب پا دا بے اللہ دیسی بیماری راوستی و دیسی بیماری چی دا بدر دا غزان بعد پا دا باندی اللہ یو دانا را خیجولی و آگا دانا خراب شوا دا دا بدن کی دا بیماری خورا شوا بیا دا مکی خلق با دا دا خوال نراتو دا دا نوبین روانو تردی چی کل دا مر شو نو بچیم خوال نراتو نو غلامان چی لده کمون و کران خادمان اغوی بیا پا لرگو کی دیر اغستو یو کندی تا گزار کن خورا پیوا چو ما اغنا عنه مالو و ما کسب فایده ورنکر آغا تا مال دا آغا او آغا سچ آغا گتلیو سی گتلیو نا مال خوزی کرش بچی نہ بچو فائدہ ورکڑا نہ مال او دے گورے دے پیغمبر سدے بیائی دیتا ویم ترا دا موائی جی منگا سیدانو منگا مولیانو منگا میاگانو نکمی دا دیو بن نپاریغ دیو پلارمی دا ازہر نپاریغ دیو پلانی دا پلانی نپاریغ دی دا ایسوں پایدہ ندر کئی چی کل دا سر عمل نئی دا دا پیغمبر خپل تر دی وہ اس پا کم جی کی دی جہنم کی جی سيصلى نارا ذات لهب زرد چه ورننوزي بغور لمبو والتا وامرأته او خزد دوم ده خزم دير ورانو ام جميل اسلام لو دشمنو حمالة الحتب چه بارون كده لرگو ده ده سمت لب ده نيو ده چه ده دير چغل خورو نو ده کلی چه عربی کیولی چه پلانه بارون كده لرگو ده نو سمت لب ده چغلی که ده یو خزی خبر یوزی توڑی ده بلاغ بلزی توڑی او دیو مانے دادا چی دا انتہائی بخیلہ وا نو دے با دا زنگل نلرگی پا خپل روڑی سرد دی دوم را مالا پا خپل بطلا فی جی دیا پا سر داغی کی حبل رسید من مسد دا پوستکی دا کجورونا داو پا جہنم کی ولی اللہ خاص دا
دا رسی ذکر کړه دی په دې سټ کې وجه دا ده چې دې سره یو ډېر غټ امیل و مکه کې مشهور امیل دی و داسې په دې سینه به یې پروت هغه به داسې ووایي دا به د دې محمد په دشمنی کې قربانوم وي الله ول سزا ورکړه د هغه امیل په ځای وته په غاړه کې د جهنم پړی ور واچو سورة الاخلاص دیتا سورة التوحید هم ویلے کی دیتا سورة الاساس هم ویلے کی دیتا سورة الصمد هم ویلے کی او دا خبر خیر عملی کی دا دیتا پارا با لازم زمان دا بوزی تفسیر درس ووری التا ما دا دی سورت پورا تفسیر کرده دا که دلتا مگنی شو کول دا دی لوی سورت تی معمولی سورت ندیکن یوسل دول سم دی باعتبار نزول دویشتم دی دا سورة الناس نباد نازل شوی دی دا سورة النجم نماغ کی موضوع خود دی واضح دی چیسا دا توحید اللہ یک یو دی دیتا ربع القرآن ویخا عفو دیتا ثلث القرآن دا قرآن دریم ایسا او دریم ایسا ولی تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی ذکر چی قرآن دری ایسی دی قیسی دا پخانو امتنو یا دا منافقانو یا دا راتگون کو خلقو دویم عقیدہ دریم احکام او پا دی کسا بین شوی دا توحید عقیدہ نیو برخ دا شوکا ذکر اللہ اجر ورکی اگر سریلا چی سوک دا قرآن دری پیری ہوئی لکہ دی چی قرآن ختم ہوئی عفوان دا سورت چی دری پیری ہوئی تکی چی ثلث القرآن دی اگر کہ اگر اگر تنرسی سوک چی پورا قرآن ہوئی دا یاد اکی نو دا موضوع دا دیم دقا دا توحید او مکی سورت تی سلو رایتو ندی دیکی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد تووی اگر اللہ یک یو دے یو صحابیو اگر پا سفر باندی تلیو نو دی ملگرو لیچی بی امامتی ورکولا نو دا ہر سورت نباد بی بیا سور اخلاص ہوئی یعنی رکات بی بدی ختمو اگر علو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی پلانی اولی ویا رسول اللہ بدی سورت مہینی ما یا ملگرو تے ہوئی چی ورطو اجزی بی مہینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطو ہوئی اکسانو تا ویا غتمو ہوئی چی ردی سر دا محبت دلا سالم تا جنت ننویستی او یو حدیث کی رازی چی دی پشان نزول کی بیانی گی چی بعض مشرکان دا پیغمبر خواد رالو ویے وی زمانگ دا بوتان چی کم دی دا خوازیه دی سد کانو نجور دی سد لرگون دی سد سرو سپینو زرون دی سد چونون دی سد یوشی نبلشی ندی ستا دی رب نسب سده دی دسم نسب دی منگ تی بیان ککن اللہ دایت نازل کو قل هو اللہ احد توائے آغا اللہ یک یو دے اللہ سمد اللہ بے حاجت دے یک یو دے پا ہر سکی گرے پا ذات کی پا صفاتو کی پا نمونو کی پا باچاہی کی پا ہر سکی اللہ یک یو دے ہی سو کو سر برخدار نشتی زرب برابر برخد مخلوق دا اللہ سر نشتی اللہ سمد اللہ بے حاجت دے ولی دا اللہ سر برخدار نشتی ذکر چی اللہ بے حاجت دے السمد یو معنی دا او دے مشہور معنی دا او معنی پا کدام نجا السمد یعنی خوراک سخاک تا زورت نہیں لیری نو اللہ دے السمد بے حاجت خلق حاجت لیری اگتا او بعضی دیسی ترجمہ کی اللہ بے نیاز دے دام سید لم یلد ولم یولد نی اولاد راولے دے او نہ پیدا کرے شوی دے دا بلچانا نہ تی بر سوکشتی نہ لاندی سوکشتی نہ مور پلارشتی نہ دا غنہ سوک پیدا جی او مناسبم نہ دی دا غسر مخی ایتون تیر شوی دے مسئلی تفصیل شوی ولم یکن لہو کفوان احد او نشتی اغل را برابر ہی سوک اس سوک دا اللہ پشان نشتی رد دے پا مشرکانو باندے ہر قسم مشرکانو باندے اہل کتاب چید اللہ دے پارا بچے ثابت ہے او شرک کئی مشرکان ہر قسم مشرکان کدھا آغا زمانی دی کدھا دی زمانی طول باندے رد اللہ یک یو دی
هیڅ ته حاجت نه لري نه بچیشتي نه د چانه پیدا دي او نه دغه پشن سوکشتي دي ته وي سورۃ الاخلاص وخه د اخلاص نه د سورۃ ازده کی یادی کی او پدی زړی ولی کی پدی باندې با خبره ودرو درس وبن کو ان شاء الله ما زیګر به ختمی د ما زیګر د منځره بعد د دو سورتونه به وایو او به اختتامی دعا الله دې مونږ پوکي په قران باندې هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد.